بیشتر صحبت می کنیم. در این مورد با عبدالاحد میونوال رئیس شورای قوم توخی در ولایت کندهار آقای میونوال سلام بر شما خوش آمدین به برنامه تاسو و تسلام تاسو و همکاران و چه دیرمانان مو موقع راکی ممنون در مورد آنچه که گفتگوهای حکومت با طالبان جریان داره و آنچه که خوشبینی ها وجود داره که وزیر سرحدات اقوام قبایل هم در این رابطه گفته که حکومت گفتگوهای را با رهبران طالبان و بسیاری از شما را از ازای کویت انجام داده و خوشبینی های ایجاد شده در این زمینه می دیدگاه شما را داشته باشیم که مردم کندهار چه میخواهند تا چه حد در این گفتگوها دخیل هستند و می که صلح برقرار شود بسم الله الرحمن الرحیم صلح د افغانانو میلیارماندي ټول افغانان صلح غواړي خو صلح ذات خاص شرایط لري صلح یو شسم میکانيزم ته ضرورت لري یو صحیح ستراتيجي ته ضرورت لري یو صحیح دقیق افراد او اشخاص ته ضرورت لري چې هغه په یي چاپوري وابستانه وي دوار خو ته د قبول واړوي دا کندهار خلک نه بلکې د ټول افغانستان خلک صلح کوارې صلح ارمان دي صلح ارزوده صلح امید دي چیرې چې کچېری دا خبرې سوي وي دا شق قدم دي زف خپل په دې حق له معلومات نه لرم او کم خلک مشران چې زور سره په جریانه کندهار صلح جوړه زکې چې زره غلې همدلته موشته کم چا د دې دا دعوت نه ډیره کړې چې د خلکو سر خبرې کې تاثرات په یوه حاکلارو څوک شوي چې موږ د طالبانو د مشرانو سره په جریان کې که دو غوس ورسي شده دی خو دا د افغانانو حکومت افغانستان اقدام, اقدام, کرد آتش بس اعلام کرد تمدید آتش پس هم از طرف حکومت افغانستان شد در کل شورای آنچه که شورای صلح سالح در ای که گفتگوها جریان داره در همه این موارد دیدگاه شما من هست یک افغان چه هست چه حد این تلاش های حکومت را شما میستاین و فکر میکنین که این تلاش ها بجا بوده ان ډېر څه غوړي دا افغانانو د پر صلح یګاناو می د کچیر په مملکت کې صلح نه وي هیڅ شی وجود نه لري نه تعلیم ستنه درس ته نه کم باسازيسته نه هیڅ شيستا صلح چې په دغه را کمون رازي دغه انفرادي یا متفرقه <متحدث> هغ زلي چې روان دي دولت ته د پکار د چ یو شي اداره یو شمې جنټ یو شم مرکز د دې د مانګي د فار ورته جوړ کې د کندهار هر فرد په صوله کې په غری کې په دشت کې د خپل میلاد د فار حazir wa maada de che da mukhalife no sara khabari wo ke khuzat da ghtwan pa dawlat ke nayinam dawlat kini guftugohai ra ke hukumat afghanistan anjame ta fakir mikunen ke in guftugohaa ba eg strategy wa rahbar da dur surat na gerefta pa khatar de bandina de kham za che za malumat lara ma muzd bulsun sara jarian ke yo hagh khalq che muhim role ri pa sulaki hagh khalq che kawlai siculu sun ta da qabul wad di dwaro taraf da da qabul wad da ولادت چندا نه دوه خلګو سره فماس نه دی نیولې سی ها میتوننن ک هم پل میان حکومت و طالبان واشن و هر دو جنو موارد حمایت باشه دا حق خلک ولې چې حق پای هیڅ کوم سیاسي په کوم ګونجی تړاو د چا سره ورنل لري هغه دوار طرف ته د قبول واړ وي هغه خیرانجه شوي هغه ملی فکر ولري هغه ملی مسایل او تجمن وي شولای ما کرام ش مشران شمدنی پالان ش خوندې ش به طرفه خپلګو وسلکه مثال د دې من کاروان دی را روان دی دا کوم هیڅ شخصي اهداف کول لري دا د ملت لپاره دی چې مجبور دی مجبور اسو د احساس پیدا کچ مش په د وطن کې دا جنگ و درو و دغه قربان چ درو زه دا زه خپل په گاټه بولم یو سات همد ملاته فار په پا گاټه بولم خو صرف زموږ حکومت کښې مدیریت ولري کښې میجمن قیدار ولري د جېسې دي استفاده وکې خو ځې فکر کوم دغه ور باندې په دایمې سوله بدله د لایسي خو هغه افراد او اشخاص او ان پیراجې چې د سوله په حق لبانی کم خبرې کوي کم شي کوي دا باید په عمل کې د 204 ورشي یو د استاورد ولري وی چې تاسو باسر شما ته حد استاورد خوب حکومت ميدارئ دا دملات دستاورد دی دا ټول <سؤال> د ولس دستاورد دی دا ټول د ولس غشتنیږي د خوار د چیم د مظلوم د کونډي د بیواځله هر ورځ پدې وطن کې د وینو ولي به یېږي هر ورځ پدې وطن کې د وینو یاجې به یېږي پدې کې د هیڅ کوم لیسړی زوی نه دی قرباني شوی د هیڅ کوم وزیر زوی نه دی قرباني شوی د هیڅ زوی نو د قرباني سعودا د ميلاد مليت... د ميلاد دستاوارو دستاورد شمه کوفتیم ک یک استراتیجی دروز در گفتوګوهای صلح کې تا كونون صورت گرفته وجود نه داشته یک راهبرده دروست و همه‌جانبه عقینا... از دیدگاه شما این راهبرده دروست و همه‌جانبه چی گونه یک راهبرد بوده میتون هغه داسی راهبرد کې د لایسي چی په ولایتونه کې د مخلصو کسانو څخه مه لث وفادار کسانو څخه چلاسونه د خلکو پوینو سره نوي په پسات کې اختار نوي په بیت المال په چورکی تاریخي سابقه و نه لري شوب علماي کرامي شکو مې مشران وي شمدني فعالان وي شیخ خوندوي د 16 په هغه واقعت لایسي چې دوی څخه دولت خپل نظر و وغواړي خپل طرح ځني و وغواړي خپل مکانيزم د خلکو تر جوړت جوړ کې ورته ورکې بیا کولای سي چې د 16 پایدار راست دای میراس خو متا... حالا ادعا میکنن که حکومت در این زمینه از اونا پیشنهاد نگرفته یا تلاش نکرده که اونا را به نو سهم بسازه داخل بسازه اینا خودشان تا چه حد خواستن که دادخواهی بکنن مانند کاروان سلخواهان هلمندی بخواین که بیاین در این روند سهم باشن بخواین که پیشنهادهایشان را ارائه بکنند و تا این پروسه را سهل تر بسازن دی چه د ملت اختیارات نه لري دلته هغه القي چې په هر کې دي او فسپیدار کې دي اغه نه غواړي چې دا دوا ملي مشرانګ سره یو موټي سي د خپل شخصي ګټو د فار د خپل فردي ګټو د فار هغه ملت لري ساتل د کچيري رئيس جمهوري يا رئيس اجراي د ملت د واقعي نمندګانو سره د ملت د واقعي استاو ز سره هغه ملت سره چې د دي په خپل ميلاد باندې زړه خوږي نور د دغه وینو د بي دولا اسلانه نست ميلاته نه د فات خلګو نه د فات د غوسره وګوري دغه القي د ځان څخه لري کی د واقعي ولسونو سره وګوري بیا د اميرات کولس غوسق مندي کاروان دی کبل کې حکومت وجود دره پس انفواصل ازمیان برداشته شه غزا خوشبینی داشن با این تمدید او ته بس فعال کړد هاي کو حکومت داشته درې نو اخر کین میتونه فاصله از میان برداره دا فاصله داس the bainasatlal i see چي مرکزي حکومت کې ملي مسايل او د واړه مشران فکر وکي ملي مسايل دې مجي نظر ونيسي در شخصي او خرد کوچاکو رضا مسايل دې چیرسي دوی پر افراد او اشخاص زګي ملت په بورهان کې دې ملت په حالت د غر کې دوی کې د هر ورځ پر زره او انسانه شي دانيږي دوی دې فکر دې توکي دوی دې پرواز فکر نکوي دوی دې خپل شخصي مقام او موقف لپاره فکر نکوي خو خو خانه چی هستند در رابطه وسال د قندار خلق په سارو مال په شپې او رزي په دشتو په باران او په یخ کې د ټول ملت سره ملګري دي د سولې پاکله صلح د قندار څخه چرانه سي دا ز په باور او په یقین لر تمام چې د هېڅ ځخه بل راتله لا نه سي ما ګرم متااسفه نا مرکزی دولت کې د خلکو د فاصله کمی د دغهندار د وخت مالی داري څخه 16 چې د ولاسو او د ملت فاصله در کم هده څنګه را کا موږ ممنوننه شما وكی... د رحمت میوندوار رئیس شوراې قمتوخي در ولایت کندهار څخه حضورتن درو